دا تپوس خلق کی چه قرضدار انسان حج او عمره کولی شي کنه؟ دا عام خلکو په جبه باندې دا مسله ده چې کم انسان قرضدار وي د حج او عمره وی نه ادا کیږي، نو د دې خبرې څه حیثیت ده؟ نو دا یاد لرل پکار دی چې کله انسان ته د دین مطالعه او تحقیق نه وي او د دین په خبرو باندې نه پوهیږي، یا د مستند محقق عالم نه نی اوریدلی، نو هغه مسله مخکې نه دی بیانول پکار، ګناه ده. که ته د دین مسله بیانې او ستا نیت او مقصد پکې صحیح دی خو هغه مسله غلطه بیانې، بیا هم ګناه ده، ځکه ستا د وجې نه نوی دین جوړیږي. بعضی خبره عزتمند انسان کوي کوي د یو خولې نه بلته شي بلته شي، د دومره ډیرو خلکو د خولې نه شي چې بیا ښه خلک په هغې باندې د رښتیا او ګمان کوي، وی بس همداسې وایي که نه فلانکیم ویل فلانکیم ویل فلانکیم ویل نه. عزتمندو څنګه چې هر سیس کې موږ ماهر ته رجوع کوو، نو دغه رنګې عزتمندو په دین کې به ماهر ته رجوع کې. زمن گاڑے خراب شي عزتمندو د یو بل نه تپوس کو ماهر مکینک کم ځای کې دی، خو ورکشاپ کم ځای کې دی، او د دین مسلې چې بالفرض موږ ته هر چا وویله موږ یو بس دا د دین مسله ده، او یا مثلا هغه ډېر غور خوست سره وویله او داسې د جړا په انداز کې وویله موږ یو دا خبره به رښتیایي نه. دا ضروري نه چې ظاهره یو خبره موږ ته صحیح ښکاري هغه به باطن کې هم صحیح وي نه، د دې به تحقیق کې. نو دې وجې نه چې کومه مسله تاسو پوره تحقیق ته ورسوئ د عالمانو د اقوالو په رڼا کې، نو بیا هغه مخې ته بیانوئ. نو قرضدار انسان حج عمره کیږي که نه؟ حج او عمره خو عزتمندو افعالو سره او اعمالو سره تعلق لري. چې یو انسان د حج اعمال پوره وکړه نو بس حج یې وشو؟ البته دا نه، بعض اعمال بعض وختونو کې کول نه پکار. نو یو انسان قرضدار دی، نو قرض ورکول چونکې په ده باندې واجب دی او فرض دی، نو د دې وجې نه عزتمندو که یو انسان نفلی حج لزی یا نفلی عمرې لزی، نو بهتره خبره دا ده چې پهله دا فرض ادا کی د پردی قرض ادا کی. خو عزتمندو دنیا کې غټول خلق قرضداری دي، مالدار مالدار خلک هم د کمپنیانو قرضداری، کروڑپتیان عربپتیان هم د بینکونو او دغه رنګې د ملکونو قرضداری. نو که موږ مطلقاً دا خبره وکړو چې د قرضداری سړي حج او عمره نه کیږي، نو بیا خو د دې مالدارو کسانو هم حج او عمره نه کیږي، ځکه هغوی خو هم قرضداری دي، او دغه خو د نیستۍ قرض نه وي، دا خو د کاروبار د ترقی قرضونه وي. نو لهذا داسې خبره داسې انداز کې کول پکاري چې هر هغه قرضدار چې هغه غریب وي او د هغه نه قرض خواهان مطالبه کوي د قرض، او قرض خواهانو ته دغه پیسو انتهایی شدید ضرورت هم دی، او د قرض نیټه هم پوره شوې ده، او که ته په دې قرضو باندې حج عمره وکړې نو بیا تاسو د قرض ادایګي راتلونکي زمانه کې هیڅ شکم دی لاره نشته، نو په دې صورت کې پردی قرض ورکول پکار دی. ولی ځان ګیرې او پردی خلک ګیرې؟ سبا به سره د حج نه او سره د عمرې نه خلکو نه پټیږي، او بے با دروغ وے. روایاتو کی راضی چې قرض انسان دروغ جن کی، او قرض انسان شرمی، او قرض سکم دے دورزی شرم دے او دشپی غم دے. دورزی براواتے نشی شرمی گی با یو بل بربانی آواز کی، او دشپی با غمونہ کی جدا بسنگ ختمی گی، نملا دے انسان ماتی قرضونا. نو د دې وجې نه بهتره خبره دا ده چې غریبانان خلک وي، یا مثلا د چا نه تا قرض راغستی دی، د هغه قرض پکار دی، پیسې پکار دی، او ته ورته صبر وکړه زه عمرې لازم نه، پردی قرض ختم کړه. خو بعضی کسان داسې وي چې هغوی نه څوک مطالبه نه کوي، خلکو ته پته وي چې هر څه وشي دا زمن قرض راکوي، او یا قرض کې ښه مزیداره اوږده نیټه پرته ده، یا تا کاروبار جاری دی تا ته پته ده که زه پکې عمره وکړم نو چې راشم نو زه خپلې پیسې ګټلی شم، قرض اسانۍ سره ختمولی شم، او دا قرضدار انسان عمرې لاړې عمره وکړه عمره بالکل ادا کیږي. د قرض مطلب خو دا نه دی چې ته د لاس پونه اتړلی شوې یو نیک کار به هم نه کوې،
انسان قرضدار وي او خمزيدار خکول خکول روټي خوري په کور کې او خپل نور سفرونه هم کوي. نو بهرحال د قرضدار انسان حج عمره ادا کیږي خو بهتره خبر ادا ده که قرض ته غوښتلی کیږي او مطالبه کیږي چې پهله قرض ختم کی او چې مطالبه تی نه کیږي او دته یقین دی چې قرض ختمولی شم، کاروبار هم شته، سرویس هم شته، جاب هم شته، نو خیر دی که خپل یو شوق یې پکې پوره کړو دینی. څنګه چې موږ دنیاوي شوقونه پوره کوو، قرضدار یو خو چې اختر راشي ځان له جامې کوو که نه کوو، قرضدار یو خو سیل سپاټې دپاره چکر لګوو که نه لګوو، ځکه موږ ته پته وي چې دا د دې د وجې نه زه قرضونو کې سروکاوټ نه راځي. نو دغه رنګ انسان پکې کله ناکله یو شرعي او یو دینی شوق هم پوره کولی شي که نه، خو تطبیق طریقه به دا کې ځان ته به ګوري، حالاتو ته به ګوري. بهرحال که چا د قرضو په حالت کې حج ادا کړو نو حج ادا شوی دی، عمره ادا شوی ده، خو بهتره او د حکمت خبره دا ده چې پهله د قرضونو ځان خلاص کا. خو چې کوم انسان مالدار وي او بیا غریب شوی وي، هغه باندې خو حج فرض دی، کوشش به کوي چې حج ادا کړي او د هغې دپاره څه پلاننګ وکړي او څه طریقه کار اختیار کړي.